پدې کې د وهابیانو هغه قول باطلو چې هغه د منځونو پسې د دعواتو قائل نه دي. متعدد نصوص د احادیثو به پدې پیش کو چې نبی علیه السلام بالفعل خپله او بعض صحابه کرامو ته تعلیم ورکړی چې دوبره صلوات دغه دعوات کوي دوبره صلوات. بیا دوبر دا فرض نمخ کی دا سلام گرزول نمخ کی پاگا ٹیم بانی مطلاق کی گی او که دوبر پا مانا دا بعدو باندی شی نو بعد السلام بانی مطلاق کی دیش. ابو داود شریف اول جلد 200 صفحہ محدثین دعا بعد صلات متعلق بابونه لگی. امام بخاری پخپلا باب لگی دویم جلد 940 صفحه باندی. امام بخاری باب لگی باب الدعاء بعد الصلات دمانزن بعد دعا. کده امام بخاری زمانه که دا دعا مروجه نوی نو تبویب پخپل کتاب که ولی گی ده باب. معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ فرمائی ان رسول اللہ اخذ بیدی وقال یا معاذ والله انی لو احبک. معاذ سے وتفرمائی اوصیک آ فقال محبوب وتفرمائی اوصیک یا معاذ وصیت درتکم لا تدعنا فی دبر کل صلاتنا اے لا تترکنا مبرک دا رستو دار مانزنا تقول چت بوائی اللهم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. دا یو مانزنا بعد دا دعا مپردا دا فرض نرازی فی دبر کل صلاتنا رستو دار مانزک تدا دعا کوا دا فرض نباد و دا اللهم انت سلام نہ زیادہ کے ناستل منگ پہ حدیث کے نفع ثابت کو او بعد سنت وی نفع منگ تنش خود نو اوسا بذلک معاذ سنا بحیہ و اوسا بے سنا بحیہ باب در رحمان رواد دا سند جی کم دی شاگرد معاصر سنا بحی دے داغ شاگرد عبد الرحمن الحبلی دے. معاذ سے بے دخل شاگر توسیتو کا چتم دا سے کوا او سنابحی جی کم نے عبدالرحمن الحبلی توسیتو کا چتم دا سے کوا دا ہر مانزن بعد مپریک دا دا دعا چا اللہم اعنی علی ذکرکا و شکرکا و حسن عباد. دارنگی ترمیزی دویم جل 169 صفحہ دا شبہ برازی تاسو ته چیرې دا خو بهیت الاجتماع نه دا بهیت الاجتماع باب ما در کړی دی بحث می در کړی هغه کې به بهیت الاجتماع روایت ذکر شي. ګوره دا امام ترمذی دویم جلد 196 صفحه کې باب لګی باب فی دعاء النبی صلی اللہ علیہ وسلم و تعوذه فی دبر کل صلاۃ دار مانزنا بعد دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دعا و تعوذ. مصعب بن سعد و عمرو بن میمون فرمائی قالا کان سعد یعلم بنیم هؤلاء الکلمات کما یعلم المکتب الغلمانا. استاد چی بچو شاگردانو تا سنگ تعلیم ورک
سعد رضی اللہ عنہ بچو تداسی تعلیم ورکو ورته به فرمایل چې ان رسول الله صلی الله علیه وسلم کان یتعوذ بهن دبر الصلات مانزن بعد به پرې پنانی و چې اللهم انی اعوذ بک من الجبن واعوذ بک من البخل واعوذ بک من رذل العمر واعوذ بک من فتنه الدنيا وعذاب القبور عذاب القبر. امام ترمذی ذکر کوي هذا حدیث حسن صحیح من هذا الوجه. ندلتم لفظ د دبر صلات راضی چې محبوب به د مانځنه بعد داوي قبل السلام باندې مطلاق کیږي د دبر او بعد السلام باندې. دارنګ بخاری چې کم باب لګولې باب دعا بعد الصلات دویم جل 913 صفحه فتح الباری رک یو لسم جل. شارح د بخاری ابن حجر سے با فتح الباری و لسم جل یو سلاویم صفحہ کی یو کلی تفصیل ذکر کر دی باب الدعاء بعد الصلاة انکار د دعاگانونا دا ابن قیم و ابن تیمیہ کردیو. قال ابن قیم فی الهدی النبوی و اما الدعاء بعد السلام من الصلاة مستقبل القبلة سواء الامام والمنفرد والماموم فلم يكن ذلك من هدی النبی صلی اللہ علیہ وسلم اصلا. قال ابن قیم قول لدین نقلی ولا روی عنه باسناد صحیح ولا حسن وخص بعضهم ذلك بصلاتی الفجر والعصر ولم يفعله النبي صلى الله عليه وسلم ولا الخلفاء بعد ولا أرشد إلي أمته وإنما هو استحسان رآه من رآه عوزا من السنة بعدهما. أغاد دوين خده دي وابياننا استحسان خي ورتوي يو خكار دي چه دي سبايو دي مازيگر من نباد وي سنة نشتا دي نو دعا دي وشي چه دي سنة وزي ونسي دي وي ابن حجر سي وي قلتو وما ادعاه من النفي مطلقا مردودنا. ابن قیم چې کومه دعوه د نفی کړی دا چې دا بعد صلات دعا ثابته نه ده مردودنا دا قول رد شوی دی. فقد ثبت عن معاذ بن جبل ان النبي صلى الله عليه وسلم قال له يا معاذ اي والله لو احبك فلا تدع دبر كل صلات ان تقول اللهم اعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. دین استدلال وکړ اوس چې ماتا اوس ته کم پیش کړه ابو داود نو بیا ذکر کې اخرج ابو داود والنسائی وصححه ابن حبان والحاکم وحدیث ابی بکرا اللهم انی اعوذ بک من الكفر وعذاب القبر کان النبی صلی الله علیه وسلم يدعو بهن دبر كل صلاتنا. هر مانځنه بعد به رسول الله مبارک دغه دعا کوله. اخرج احمد والترمذی والنسائی وصححه الحاکم دریم وحديث سعد في باب التعوذ من البخل حتى استوس دا ابو داود نما پیش کا چې نبی اسلام ورسته د مانځنه دا دعا کول. سلورم وحديث زید ابن ارقم سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم يدعو في دبر كل صلاه اللهم ربنا ورب كل شيء. اخرج ابو داود والنسائي. پنځم حديث د صہیب رفعه كان يقول اذا انصرف من الصلاه اللهم اصلح لي ديني مانزن برو گرزيدا ان صرفا دا بعد السلام باندې دال دا چې مانزن برو گرزيدا نو دعا به کولا اللهم اصلح لي ديني. دا نو خلاصه دا چې دا رد وکا په ابن قیم باندې چا هغه نفی کړی ده چې بالکل یې د عواد بعد صلات ثابت نه دی. اسه دارنګ نسائی اول جل یو سل اووه نوي صفحه
گورا دا باب لگئی نوع آخر من الذکر والدعاء بعد التسلیم سلام نرست دعا دا عذاب قبر یہود دخلت علی امرات عائشہ بی بی وی من الیہود فقالت ان عذاب القبر من البول فقلت کذبت فقالت بلا انا لنقرض منه الجلد والثوب فخرج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وقد ارتفع تصواتنا فقال ما هذا فاخبرت بما قالت فقال صدقت اشتی ویلی فما صلى بعد يومئذ صلاة دین بعد نبی علیہ السلام کلم یوم نک الا قال فی دبر الصلاة رب جبریل و میکائیل و اسرافیل اعزنی من حر النار و عذاب القبر دارنگی بل روایت ذکر کی نوع آخر من الدعاء عند الانصراف من الصلاة ان کعبا حلف له باللہ الذی فلق البحر لموسی انا لنجد فی التوراۃ ان داود نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کانا اذا انصرف من صلاته داود علیہ السلام بچی دمون رو گردی دا او بے فرمیل اللہم اصلح لی دینی الذی جعلت لی عصمتا واصلح لی دنیایا التي جعلت فيها معاشي اللهم اني اعوذ برضاك من سخطك واعوذ يعني بعفوك من نقمتك واعوذ بك منك لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد ولا صدا محدثين بدعاء بعد الصلاه باني بابونا لغي قيد د اجتماع پاتری غرا روان اور بعد الفرض بحیث الاجتماع چکم دعا دا چی دا صرف دا وحابیان و پرت پیشکوم دا سہر و دا مازیگر دا منزن بعد چی وحابیان بحیث الاجتماع دا نروا گنی غنیا دا شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علی اول جلد ریسا و یوشتم صفحہ باب لگئی باب الادعیت التي يدعي بها عقیب الصلوات الفرض و دعاء الختمة وغیر ذالک اگر دعا گانے چھتا فرض پسی کی گی او دعا دا ختم القرآن نبات دا باب دی فدی باب کی فصفحات سلور سو یو در شمہ صفحات باندی شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ ذکر کئی یو خبر یاد سات یو خو دا ندی جو حال و متعصبینو چرا پنجاب خلق شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ تا حسن عقیدت زیات لری وہابیان دا بریلیت دا تعصب دا وجنا کل کل دا شیخ عبدالقادر جیلانی سے بیدبی ہم شروع کی خدر حقیقت عرب عجم کی دا شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ واضح تقوی و دا تزکیه نہ بلکہ دا علم ہم چڑھ چوا زپا جدہ کیوں ما دا سعودی دا تاریخی چینل چکم رازی ماخام کے دا سعودی پا چینل بانی یو عربی غگی دا بیت اللہ شریف مفتیو محمد سید علوی المالکی اس وفات شوی زوی دے آغا یو گینٹا ما خستن کے دا شیخ عبدالقادر جیلانی پا مناقب بانی سعودی چینل نہ خبری اکڑی او دا علمی اغا مہارتونا او علمی کمال پیش کرو چاہ چھے نور کتابونا خو پریک دائی دا یو غنیہ دا چھتا سو مطالعہ کئی نو پتہ رتا لگی گی چھے دے سمرک لک مولا تیر شوی دی دے سوئی فلا ینبغی للامام والماموم ای یخرجا من المسجد من غیر دعائن امام و مقتدی تا ندی پکار چھے دا جماعت نوزی بغیر دا دعانا ولی قال اللہ تعالی فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ دیم دینا استدلال کئی اِذَا فَرَغْتَ مِنَ الْعِبَادَةِ انْصَبْ فِي الدُّعَاءِ دا خو
واته سو کال د دکیږي چې دې تیر شوی دی. نو دینه پته لګی چې د په زمانہ کې هم دعا رواج وا دی کلونو ته هم ورنږدې کړه کنه. او چې امام بخاری سے وای چې باب دعا عبادت صلات نو داغه زمانہ کې هم دعا ځکه باب په دی باندې لګی. اوس سوی اے اذا فرغت من العبادت انصب في الدعاء. وقد جاء في الحديث عن انس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال نبي اكرم صلى الله عليه وسلم فرمائي اذا قام الامام في محرابه امام چودريگي وتواترت الصفوف صفونه برابر شي نزلت الرحمه رحمت نازليگي فاول ذلك تصيب الامام اول امام تدا رحمت رسي ثم من عن يمينه ثم من عن يساره ثم تتفرق الرحمه على الجماعه ثم ينادي ملك به فرشتہ وازونه کوي ربح فلان وخسر فلان فلانی گٹ او کلا فلانی تاوانو کا فالرابح گٹی والا من يرفع يديه بالدعاء الى الله تعالى اغه سوک دے چلا سونه اوچت کړي دی په دعا باندې باری تعالی لرا اذا فرغت فرغ من الصلاه المكتوبه چې دا فرض مون نفارق شوه خود خپل دل توای چی اما دعا او صلات الغدات و صلات العصر دے دا فرض پاغي حملی چراغین بعد سنن نوی. والخاسر توانی چی دے هو الذي خرج من المسجد بلا دعاء کم چی دا مسجد نه بغیر دا دعا و تل دے دا توانی دے فرشتہ پس چغی وی فاذا خرج بلا دعاء قالت الملائکہ یا فلان استغنیت عن الله تعالی ما لك عند الله حاجه څنګه دا خدای نبی پروا رواني خدای تعالی ته ضرورت نشته. نو دا دعا به تل اجتماع چې امام مقتدی دواړه به کوي او کم یو چې به دعا لاړ شي فرشته په آواز کوي چې باری تعالی ته ضرورت نشته دې دومره مستغنی ولې دعا نه غواړي او چې چا دعا نه کړی وي تاوانی دی چې چا وکړه هغه ګټور. دا د فرض پسې به تل اجتماع دعا متعلق ما پیش د فرض پسې به تل اجتماع د دعا متعلق یو دویم روایت تاسو ولیکئ دا د وابیانو د رد لپاره پیش کوم. البدایه و النهایه شپږم جلد 300 البدایه و النهایه شپږم جلد 328 صفحه. درې سوا درې دیرشمه صفحه بعضې چاپونو کې 323 دی بعضو کې 323. علا ابن عمرو الحضرمي رضی الله تعالی عنه د بحرین په غزا لېږلې شوې دي. دوی یو دستې ته لاړل چې د دوی سره اوبه خلاصې شوې او اوښان یې حلال کړل. بعضې حیران شو چې اوس اوبه هم نشته دی مزل دومره ډېر دی که هر اړخ ته واپس ځم اوبو ته نه رسېږو که مخکې ځو د اوبو پته نه لګي. تندې دومره وویل چې صحابه کرام دغه دشته کې واړول حتی کې په خپلو کې یو بل ته وصیت هم وکړه. یو ته یې وی که ته ژوندی پاتې شوې نو د فلانی په ما قرض دی یا مې دا پیسې کور ته ویس ابل بل ته وي بل بل ته یعنی هر یو د ځان نه لاسونه وینځل چې ګینې بس نور وفات کېږو. دا شپه په دې حال پې تېره شوه. فنادى منادي لعلا فاجتمع الناس اليه. دا علا ابن عمرو حضرمی چې امیر د مجاهدینو دی د ده د خوان آواز کوونکي آواز وکړه چې هم غواړي را شئ سبئی د مانځه نه مخکې ټیم دی. فقال ایها الناس الستم المسلمین تاسو مسلمانان نه یی الستم فی سبیل الله الستم انصار دین الله قالوا بلا قال فابشروا زیر قبول کئ فوالله لا یخذل الله من کان فی مثل حالکم ونودي بصلاة الصبح حين طلع الفجر فصلى بالناس سبعي من زياداك فلما قضى الصلاة منش خلاش جسى على ركبتيه وجسى الناس. قرد تسري دخا منز چخلاص کا پا تحياتو كيناست وجسى الناس خلقم كيناست ونسب في الدعاء فدعاء کی زانون استڑی کرل ورفع يديه لا سونه اوچت کړه وفعل الناس مثله خلقم لا سوچت کړه. دا دعا به تل اجتماع دا تشهد په شکل دا بعد الفرض دا. وجعل الناس ينظرون الى سراب الشمس يلمع مره بعد اخرى
وهو يجتهد في الدعاء ور دعاء کئی کئی فلما بلغ الثالثا چدریم دعا تور سید پتہ لگی چدرې دعا غانی شي فلما بلغ الثالثا اذا قد خلق الله الى جانبهم غديرا عظيما من الماء القراح چدریم دعا سنگ اخلاص کړه ګوري چې پخوا کې په وټ میدان کې خدای تعالی ورته خیسته د اوبو ډن را پیدا کړه دا کرامت او د علی ابن عمرو حضرمی رضی الله تعالی نو بعد الفرس کم وهابیان جوحال وای چې بهایت الاجتماع ثابت نه ده دا دار صحابه کرامو په دغه غزوه کې د سبعی د مانځنه بعد بهایت الاجتماع پرف دی دیو سره درې دعاګانې کړي درې سوا درې دیرشمه صفحه دارنګ د فرض پسې دعا د ماجیګر د مانځنه بعد به تر اجتماع په زمانه د تابعینو کې هم ثابته وا تاوس رحمت الله علیه په 115 سنه کې وفات شوه دي چې دا د صحابه کرامو دوره ده حجت الاولیاء سلورم جلد لسمه صفحه امام ابو نعیم الاصفهانی حدثنا ابو بکر بن مالک قال حدثنا عبد الله بن احمد بن حنبل قال حدثني ابي قال حدثنا ابو سلمہ نبی ابن ابي رواد قال رايت طاوسا واصحابا له اذا صلوا العصر لم يكلم احدا وابتهلوا في الدعاء ما تاوس رحمت الله علیه مرګری داغه چې د ماجیګر مونږ به وکړو نو یو بم غږیدنه او خدای تعالی ته به په دعاګانو کې زارۍ کولې دا به تر اجتماع دعا بعد هر سبې د مانځنه بعد دا د ماجیګر د مانځنه بعد په زمانه د تابعینو کې چې زمانه د مشهود لهم بالخير ده دارنگ حلية الاولیاء دویم جلد درې سوه اوله صفحه دا سو روایات خود فرض و متعلق مونږ پیش که فرد دوابیانو باندې انس ابن مالک رضی اللہ عنہ فرمائی کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا سلم من صلاته محبوب چکل سلام وګرځو مسا جبهتو بيد اليمنى فخيلاس بي تندې مبارک مسک وقال بسم الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم اللهم اذهب عن الهم والحزن دا دعا دا بعد الصلاه بعد السلام دارنګ د نوافل نه بعدم نبی عليه السلام د تعلیمات د دعا تعلیمات ورکړي ابو داود شریف اول جلد دویشتم صفحه او ترمیزی شریف دویم جلد سلور پنزوسم صفحه
ازان تکتلا دادا حضرت علی صاحب طویل روایت دے دیوی چی ما تا بچا حدیث دا محبوب پیش کنو ما با قسم تی گختا یوازی صدیق اکبر سے بچرا تا پیش کنو آغا صادقو نو ما با قسم تی نگختا قال وحدثنی ابو بکر وصدق ابو بکر انہو قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول ما من عبد یزنی مزنبن نشتیو بند چی گناو کی فیحسن التہور او دسو کی ثم يقوم پاسی فیصلی رکاتین نہ رکاتین فرض ندی نوافل دی ثم يستغفر اللہ الا غفر اللہ له ثم قرأوا الذين اذا فعلوا فاحشة ظلموا انفسهم اگا آیت پیش کر ندا مونگ سے دیر پار پیش کو چی دا نوافل نہ بعد نبی علیہ السلام دا استغفار اور دعا تلقین کرے دارنگی کم صاحبان چاغی منز کے او دا مانز پسی زر پاسی گی او دعا نہ کئی دا سی خلقو پزم کی روایات وارد دی ترمیزی دویم جل یو سرشپگا تے صفحہ خدالہ ابن عبید راوی دے بینما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قاعد اذ دخل رجل فصلى سڑے راغ منزیو کا فقال پسوی ویل اللہم اغفر لی ورحمنی گورا استدلال پدی طریقہ دے چی یو سڑے راغ فصلى منزیو کا فقال تاسو سلسو افاد صد پارا تعقیب مال وصل دا پارا فقال فسوئے اللهم اغفر لي وارحمني لن زان اخلاص کا فقال رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم عجلت ایها المصلی جلتی دی وکړه اے من گزارا اذا صليت چې منز دی وکړه فقعدت بيقيني فاحمد الله تدخل تعالی ثنا وایا بما هو اهلو وصلي علي بیا پما درود وایا ثم ادعوه بیت دعا غواړا تعلیم دا ورکا چه سلام نہ بعد تیخ تخو پریک دا چه لند دو دعام مکوا اگر سڑی منز کرده ده دخل رجل فسولا فقالا فار تعقیب مال وصل ده پارا ده دلتا یو مرجوح قول داره چه دار تشهد دعا تشاملی گی ای حوالی در کم مرقات او سیب ده تحفت الاحوازی دا ذکر کردی خوبی بر تا ضعفم نسبت و تکرده ده راجح تاویل داره چه دا حدیث مبارک دا دا دعا بعد صلات متعلق ده چه دی صحابی دا سلام نہ بعد لنڈ اخلاص اکڑا اللہم اغفر لی ورحم لی اپاسی دا نئی درود وی نئی سناوی وی او نئی خدعا اکڑا نو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تا فرمائی عجلتا یوہ المسولی جلتی دی اکڑا اذا صلیت فقعدت فحمد اللہ بما هو اہلو وصلی علی درود پا ما وایا ثم دعوها بے دعات غوارا قال راوی فرمائی ثم صلی رجل آخر بعد ذالکا بیا منزو که یو سڑی بلا فحمد اللہ دا فاسد پاری تاقیم مال وصل منزو که پس نایوی لا مخفا تاقیم مال وصل تا دکن ناکت لیکی وی دادویم سڑی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نو فحمد اللہ وصلہ علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال له النبی صلی اللہ علیہ وسلم ایوہ المسلی ادعو تو جب دعا دی غوارا قبل ولیشی دعا دی غوارا قبل ولیشی داد رسول اللہ مبارک پا جلتے والا او دا مسلین تختیدون کی غن انسان بانی رد کردے دے رد اگر درود ونوی راش دی سوائی بیشوری فتاوہ کی اوزیوی دا بریلیان و مشرکان و سوار لسنخی دی ویون خیدار پٹکے بے پسری دا ویدی پسی من نکی بلن خیدار وی امسا بگرزی اس امسا دا طولو پیغمبران و سنت تا پٹکی متعلق سلور دا پاس سلح حادث وارد دی او ای بلا نا خیدارا چی دا منزن بعد با امام و مقتدین طول درود وی ویدار بریلیان و مشرکان و نخد منز پسی نکی
نو رسول الله مبارک خو چې چا درود نه دی ویلې را دې پکړې ایوه المصلی عجلت جلتی دی وکړه فحمد الله بما ولو ثم صلی علی بے پما درود وایا هغه نه بعد به دعاګانې کوه. مون خدا او خدا چې چا جلتی کړی دا د خو دعا لا کړی و دې صحابي دعای کړی وا خو سنا او درود نه ویلې جلت دعای کړی وا ام رسول الله ورته جلتی کوون کې وای نو اوس مونږ دا وښودل چې دی ته رسول الله مبارک پر رد کړی دی جلتی والا باندې دا دې مونږ ته څوک وښایي چې دا دعا څوک کوي په دې باندې چرته حادیثو کې رد راغلی. مفتی فرید صاحب یو مقالات کې د دعا بعد سنت متعلق یو ښایسته جزئیه ویلې ده چې یو اصل نه استدلال کړی دی او هغه دا چې یو عدم الروایه دی یو روایت العدم دی یو عدم الروایه دی یو روایت العدم دی. عدم الروایه دلیل نشي کېدی روایت العدم دا دلیل دی. روایت العدم دی ته وایي چې یو صحابي دا خبره وکړي چې دا عمل رسول الله نه دی کړی دا دلیل وي. لکه مونږ او تاسو دا پنج پیریان به تاسو ته وایي چې تاسو مونږ ته وایي چې عدم فعل دلیل نه دی دا هدایي چې لیکلي دي چې د سبعی د سنتو د فردو په منځ کې نور منځونه مکرو دي لعدم فعل النبي صلی الله علیه وسلم په جنازګاه کې د اختر د مانځنه مخکې نفل مکرو دي لعدم فعل النبي صلی الله علیه وسلم. دا صاحب د هدایي عدم فعل ولی دلیل ګرځولی دی پنج پیریان به درته داسې وایي. نو جواب بدایي چې اغلته حادث موجود دی حضرت علی رضی اللہ عنہ فرمائی چې دا اختر په مانځه کې عیدګاه کې د مانځنه مخ کې نبی علیہ السلام مونځ نه دی کړی هغه ته روایت العدم ویل کیږي هغه ته سوې روایت العدم. او یو عدم الروایه دی چې یو سیز نه فعلی روایت ساکت پاتې شي هغه به دلیل نه وي. تاسو اخیار خلک ولی ځکه دلیل مثبت لشی ته ویل کیږي اب یو مسله ثابتی او ثبوت د شی شی لره فرع د ثبوت د مثبت له وی چې هر کله ته استدلال د عدم محض نه کې عدم الروایه عدم دی کنه نو په عدم د کې خپل وجود نشته دی نو چې د کې وجود نشته دی دا به حکم څه ثابت کی دا به حکم څه ثابت کی نو عدم الروایه دلیل نه وی روایت العدم پیش کړي دسې پیش کړي چې رسول الله مبارک سنتو پسې دعا نه دا کړي دسې پیش کړي دسی پیش کئی چی پا مسلح ناستا ندا کری دا پیش کئی نو بیا مونگا منو. دا روایت چی ما تاستا دا ترمیزی شریف پیش کئی چی کم صحابی جلتی کری و درود شریف نو ویلے محبوب ور تا جلتی والا ویلو دا حدیث صحیح بنی خوزیمم ذکر کری دی پدریم جل یو سلشپک پنزو سم صفحا. او ابن سنی پا عمل اليوم واللیلا اول جل یو پنزو سمہ صفحہ کی ذکر کرے دی نسائی شریف پاول جل درے سو آتے ہیں صفحہ کی ذکر کرے دی معجم کبیر دی تبرانی در لسم جل دو سو آت سلور سلو اختمہ صفحہ مرقات سلورم جل و لسم صفحہ مرقات سلورم جل ولسم صفحه د دې حدیث شرحه کوي. دی وتا استوي چې دا خدا سلام نمخ کې تشهد دعا یادای چې تحیات لله و او به درود و او به دعاګانې کوه دا خدا سلام نه بعد نه دا نو مرقات او تاسو ته ما وویل چې ال ترازی اصلا فدعا یا فحمدا فد تعقیب مال وصل نه مونږ استدلال لرو چې دا د منځنه بعد شوی دی صاحب د منقات ذکر کئی قالت توی بی شارح د مشکات توی بی ذکر کئی معنی دادا چه دا فقاعت تا لدعا چه دے فحمد اللہ دا فقاعت تا لدعا فحمد اللہ وی دا فا عاطفہ دا دا فا عاطفہ دا دا عطف کی گی پیو فعل مقدر باندی معنی دادا اذا صلیتا وفرغتا فقاعت تا لدعا فحمد اللہ چې د مانځنه فارغه شوي او کیناستې د دعا دپاره بے ثنا ووایا بے درود ووایا ثم دعوت جبا وې دا معنا شو. دغه معنا
دا دی حدیثونا مبارک فوری کړی دا صاحب د تحفۃ الاحوزی اتم جلد 306 صفحه اتم جلد 306 صفحه دا دواړه د تیبینه نقل کین او دواړه دې ته ترجیم ورکې چې دغه معنا مختار ده. خبره چې دا نوافل نه بعد شوی بهیت الاجتماع شوی وي، سنت نه بعد شوی بهیت الاجتماع شوی، فرض نه سبعی مازیګر نه بعد بهیت الاجتماع، او خو تاسو ته ما روایت دا غنی او دا روایت دا البدایه و النهایه او دا حلیۃ الاولیاء دا طاوس رحمۃ اللہ علیہ افعال هغه پیش کړو. دا نوافل نه بعد بهیت الاجتماع دعا، د سنتو نه بعد بهیت الاجتماع دعا. بهیت الاجتماع ته زه خپل باب ورکوما، خو بیا هم یو جزئیه چې دوی داسې وایي چې بهیت الاجتماع ثابته بالکل نه ده. اول دلیل د دې دپاره ابو داود شریف اول جلد 214 صفحه ابو داود شریف اول جلد 190 صفحه. حدیث ته متوجه شي، دا مشکات هم راخسته دي او په دعا بعد سنت بهیت الاجتماع کې یو صریح قول دی. عن عبد الله بن نافع عن عبد الله بن الحارث عن المطلب عن النبي صلى الله عليه وسلم قال رسول الله مبارک فرمایي الصلاة متنا متنا منزا دو دور کاتا دیں. اتفاق دا محدثین دارے چا صلات و مسنا مسنا دا غیر الفریضہ دا، دا غیر الفریضہ دا، زکا فریضہ چکم دا فریضہ آگے کے سلاسم شتا دری رکاتی سلور رکاتم شتا، او دا چکم مسنا مسنا وی دا نوافل و سنت تی چی پاگی کی طول دو رکاتی دی، که کم سلور رکاته کیږي نو اوله قاعده پکې فرض وي د وجه اختصار نه په یو تسلیم سره شوی وي. نو اصلاتو منزا یعنی سنتونه نوافل مسنا مسنا، بیا دا چې انت شهدا فی کل رکاتین پاړو دو رکاتینو کې به تکینی وانت باسا وتمسکنا، او دا چې تب باری تعالی تا عاجزین او مسکنت خارکین و تقنع بیدیکا اے ترفع یدیکا، او دا چې تب لاسون اوچتے و تقول تب وای اللهم اللهم اے خدایا اے خدایا، دا دعا گانے وکیم فمن لم يفعل ذالکا پس چا چې دا کارونکا فہیا خدا جنا دا منز ناقص دے دا منز ناقص. اوس مونږ دا پوښتنه کوو چې دا رسول الله مبارک وی چې منز سنت او نوافل چې دي دا دوه دو رکعات دي تشهد پکې دي، بے مسکنت خار کول دي او لاسونه اوچتول دي او دعا کول دي چې اللهم اللهم
کچا دا کارونه کمون زنا قص دے دار سلام نمخ کیا خلی کرستو خلی ک سلام نمخ کیا خلی د تشہد په دعا کې رفع د ایدی او د چا مذہب دے ان سلام نمخ کی دعا شتا تشہد کی خرف د ایدی او راغلی دا تقنع بیادی کلاس بوچته دار چا مذہب ال ایدی سره کله شوافع د ایدی چا مذہب دا سینشتا چې سلام نمخ کې په دعا کې رفع د ایدی او شونه ثابت دي چرته نو مجبورتن بدا حملے پا بعد صلات بانے لکا صاحب دا عون المعبود شارح دا بی داود پا دیزی باندے سلورم جل یوسل دو اشتم صفحہ دا پاغی کی ذکر کئی چے جعل ابن العربی حاضر رفع بعد صلات ابن عربی دا رفع حمل کرے پا بعد صلات باندے او دلتا مراد دا صلات نا سنن دی فرض ندی دا دین بعد بلا سوچتے و تقنع بی ادائک لاز بوچت تب وائی اللهم اللهم این دعا بکے فمن لم يفعل ذلك فاخداج منز ناقص دے منگوس چیلنج ور کوئی شاتی وا بی لرا چتا اس دا و خایا چ سنت پس چالاس اوچت نو منز ناقص دے دا اس مون چتا و خایا من کو په حدیث ثابت کړه چې چا اوچت نہ کا او دا کار و نہ کنو په هیر خداج دے طالبانو تاسوم بکې ډیر راغلی ګوري دعا بار سنت تاسوم ډیر سپک ګوري موږ سره چې کوم طالبان پراته دي دا خو نیمه نه زیات تختی چې جواب پوښتنه دی کې مستحب عمل دی هغه چې ته مستحب ونه کې نو جاهل فاسق به کوي دا مستحب بسوک کوي لا یزال العبد يتقرب الی بالنوافل حدیث قدسی حدیث دا قدسی دا بخاری شریف دی بنده ما ته همیش په نفل نزدې کیږي نفل مستحب نه فرض وبانه خویلا جنت تسر دن نه کیږي په جنت کې پوړې خټولې په نوافل ودي داوا خدا کې چې فرشتې د رحمت ما ته وزر غوړي او زرګونه عابدان زما مقام ته نه رسیږي او نوافل او مستحب ته سپک ګوري مقام په نفل ودي مرتبت په نفل ودي خدای تعالی دوستی په نفل ودا کم ولی چې د خدای تعالی غا نوافل نه پوره کړی مستحبات نه عملي کوي نو خپل ته پینش رسیږي بل دې زمن کې دعا نه کول د سنتو پسې دا د یو غلط خلکو نه ګرځېدلې ده تشبو بالقوم من تشبه بقوم فهو منهم مراد د تشبو نه تشبو بالعادات ده دا غي عادات د خپل کړل ته دا غي نه ګرځېږي ته وس امام یو ته دعا بعد سنو نه کې نو خلک وایي کنه چې دا پنځ پیرې ده ته دی وایي زه پنځ پیرې نه امکان نو بعضې مستحب وي خدا له سنتو شعار وګرځېږي بعضې ترک د مستحبي خدا له زیغ شعار وګرځېږي مستحب نہ کول جرم نہ وی خدا مشابهت چې دا غوی سر راضی دغه جرم دی بیا ګورا په دویمه خطبه کې بنو مایه چې کله رالل ناغیبا د عبدالملک ابن مروان د دور نه بعد په دویمه خطبه د جمعه کې حضرت علی صاحب ته کنزل کول دا د ټول عام او خاص د افغانستان پاکستان انډیا هر ځای پورې چې د مایو حکومتو خطونه یې لیږلې چې دویمه خطبه کې به علي صاحب ته کنزل کوه ادا به کېده بیا تم باچا عمر ابن عبدالعزیز راغې داغه د عدل اوله کارنامه دا و چې فرمان صادر که چې په دویمه خطبه کې به خلفا راشدینو ته صفت کیږي او اهل بیت به یادیږي او دا شان د دوی مناقب به ذکر کیږي چې خلفا راشدین یاد شي په شیګانو برد راشي او چې اهل بیت یاد شي په خوارجو برد راشي دا به کېدل به شروع شو دا عمر ابن عبدالعزیز نه تر نن دوره پورې اهل سنت والجماعه په دویمه خطبه کې خلفا یادی خلفا یادی کنه یادی امام ربانی رحمت الله علیه نه سلور سو کال وړاندې انډیا کې چا مکتوب لیکلی خط را لېږلې وی زمونږ کلی کې یو امام دی چې هغه جمعې په دویمه خطبه کې خلفا راشدین او اهل بیت نه یادی مونږ کوم پسې دور ته خط لیکلی دی وی دا چې خلفا او اهل بیت نه یادی دا سړی یا شیعه دی یا خارجي دی مونږ پسې مکوا چې اهل بیت نه یادی نو دا خارجی دی او چې خلفا نه یاد نو دا شیعه دی نه دی یو کې خدای وای ګورا په دویمه خطبه کې د خلفا او د اهل بیت ذکر څه شی او مستحب خدا مستحب من شعار اهل سنت او ګرځیدا دا اهل سنت نه خو ګرځیدا او شهر جمعې دویمه خطبه کې سو خلفا او اهل بیت یاد نه کی پوه شې چې سړی کې څه چل شتا د شیګانو جمعې منستور شه ای به خلفا نه یادای دوابیانو جمعی منستور شاغی با اهل بیت نیادهی یعنی تاسو خیر دی لارش عبدالسلام پسی دا جمعی منزو کئی
او یا نور مون پسې مکه وي مون بیا راوګرځوي خو ځکه مون پسې کیږي نه. خو وای ګورئ د دای په خطبو دویمه کې د اهل بیت ذکر نه وي، د اهل بیت ذکر نه وي، دا د اهل بیت دښمنی کوي. ګورئ مشهور د وابیانو مولا دی او اوس خورک شوی دی ابو یزید عبدالقاهر ورته وی، ابو یزید عبدالقاهر. خا تاسو په دنیا کې وګرځیږئ چرته به مسلمانانو کې د یزید د ظلم نه بعد چا بچی ته د یزید نوم نه ایښې، نه شی پیدا کولی. که تاسو د تابعینو کې بعضې محدثین یزید یزید راغلی دي، خدا دا هغه دور محدثین دي چې پلارانو په دوی نومونه ایښې او په دغه صحنه کې ظلم د یزید وشو، نو نوم یې مشهور شوی نو بیا بدلولی نه شو. خو چې کله دا ظلم دنیا کې ښکاره شل چې دا ظلم شوی دی عرب عجم کې، ګنې تاسو ووایه ستاسو کلی کې یزید نامې شته دی، جواب راکوي وګرځېږئ چار چېرته یزید نامې به پیدا نه کوي. او دې ظالم جاهل خپل بچی ته د یزید نومې خیرې، د پیغمبرانو نومونه نو، د صحابو نومونه نو، دنیا کې بل نوم نه پیدا کېده چې د بچی ته د یزید نوم کې خدا. او د یزید نوم ابن کثیر شمایل رسول کې ذکر کوي چې خیبر فتح وشوا سخرونه وخرونه، یو خر خفه ولاړ دی، محبوب ورته وی ولی خفه یې، وی زمونږ نسل کې اویا پیغمبرانو په ټولو باندې او پیغمبر سورلی کړی وا، زما د نسل نه زه پاتې یم او پیغمبرانو کې تاسو پاتې یې، کش په مالک سورلی وکي. هغه خر چې و یو بل صحابي ته غنیمت کې رسېدلی و، رسول الله مبارک ورته سوال کوي زما سره مینه ده ماته یې راکا، هغه یې ته واخیسته. ورته وی ستا نوم څه شی دی؟ وی یزید بن شهاب. اخر ورتوی زمانم یزید ابن شهاب دے، محبوب ورتوی نن نبات بستانم یزید نه استانم بیا فروی. الکه جاهل رسول الله مبارک یزید نم خرتا نخو خی تی بچی تک دی، اغا یزید نم خرتا نخو خی و استانم بیا یزید نه استانم بیا فروی. ابن کثیر شمائل رسول کی دا روایت راخست دی، د بچی ته د یزید نم خا، بیا بچیان خو به نور میکنا میزان مکنا که په ابو یزید سره دا ولی دا دشمنی د اهل بیتو نه، چې یزید د اهل بیتو د حسین سه به شهید کړي ول د پامر، نو دا د اهل بیتو د دشمنی د وجه نه دا جاهلان دا کار کوي. لطف الله شیخ صاحب د وړي نمک منډي معروف شخصیت دی، تاسو ته معلوم دی هغه سره داسې ناستم ماته دا کیسه وکړه. هغه هلته د عبدالسلام نه کور سره نږدې مسجد لري یوسف آباد کې، ما ته وی یرا مې دې شاملې کړي دي چې دا وابیان خوارج دي، دا څنګه خبر ده؟ وی دا خو یقیني خوارج دي، ما ته وی یقیني خوارج دي. مې ښه وی زما مخ کې ورکه شکو، او دا تیر محرم چې ویراغي وی ما پسې دعوت راولي ګلو چې زمونږ دلته لشپی پروګرامونه د شپې کیږي تاسو راشئ. وی ما وی زنه شم درته خپل کار کوي، وی به د جمعه سره طالبان مې ولي ګل چې لاړ شي، دا څه پروګرامونه دي؟ لشپی د محرم د یزید په کارنامو باندې کانفرنسونه وابیانو جوړول، او عبدالسلام به پکې ناستو. شیگان د حسین صاحب کارنامو باندې کانفرنسونه جوړی کنه، بل مقابل وهابیانو د یزید کانفرنس لشپی مناوي، عبدالسلام پکې تقریر کوي. دا خوارج نه دي، نو خوارج څوک دي بیا؟ ها کم زی تلاڑ مانم خبر یاد ہوئے تو عون المعبود ناغ نقل کرو چی دا دا بعد صلات متعلق دے، فمن لم يفعل ذالک فهی خداجنا، دا ناقص دے. مقصد دا دی چی خبرم دی پوری کولا چی طالبان دا مستحب و تسبک مگو رئی، او بل دار چې دا دعا بار سنت د سی مستحب او مندوب نه دی، چې عام دا من شعار اهل سنت دی. دا ست مثال کې ما پیش کله کډوې ما خطبه کې د اهل بیت او د خلفا او ذکر مستحب دی یا مندوب دی مستحسن دی، خو من شعار اهل سنت دی، پر خودلی جرم دی نن سبا خامہ خبر دا ذکر کې. دا شان دعا بار سنت دا بعد الجنازه دا ډیر کوشش کوي چې دا مپریک دی، ځکه چې دا به شاعتیانو نه خري. صاحب لیکي لزوم د دعا څنګه ده؟ لزوم مو آیا الزام مو آیا، د
دی باندې ځان پویوي دا وهابیانو منکرین غټ اعتراض په تاسو کوي او تاسو ته وایي چې دغه د التزام د بدعت التزام د مالم یلزم بدعت دی رسی وایي کنه التزام د مالم یلزم بدعت ګوره دا خطا کیږي خوران د اصولونه خبر نه دی التزام د مالم یلزم بدعت نه دی الزام د مالم یلزم بدعت دی یو التزام دی یو الزام دی التزام باب د افتعال دی دا خو لازمی دی التزام د مالم یلزم دا معنا چې شریعت یو شی پتا نه دی لازم کړی ته په ځان لازم کې نو دا نظر څه شی دی نظر پتا شریعت لازم کړی نه ته په ځان لازمې فقها نه لیکي چې جمعات ته راشي جمعې ته لږ ټیم پاتې مستحب دی د مانځه دپاره انتظار و ته ځان سره نیت وکړه چې یاره زه به د مانځه پورې دلته اعتکاف کوم دا وایي د واجب اجر تا ته میلاویږي نو دا التزام د مالم یلزم دی که نه یو سړی دا دعا په ځان لازموي په ځان نو د سر نه تر خپو پورې د هر انسان په خپل وجود کې ملکیت دی نو په خپل ځان باندې دې التزامات کولی شي که نه کوي دي هېڅ خبره نه ده یو الزام دی ښه الزام د مال ملزم بل ته وایي چې خامخا به دا کار کې نو الزام د مالم یلزم کار د خدای تعالی دی او کار د نبی علیه السلام دی دا شارع کولی شي ولی په دې امت باندې او په دې عبادو باندې د خدای تعالی او د نبی علیه السلام ملکیت و د خدای تعالی په ملکیت داسې و چې دا عبید دی هغه مالک دی د رسول الله مبارک په ملکیت داسې دی چې پیغمبر د خپل امت پلار وي او امت بچیان وي او د هغه میندې امهات المؤمنین وي او انت و مالک الیبیکا نو ستا ملکیت بیرته د پلار کیږي نو رسول الله مبارک په امت سیزونه فرضولی شي رسول الله مبارک په امت یو شی واجبولی شي دا د ملکیت دی خپل کوي بورګي کنه او ستا په امت باندې ملکیت نشته چې ملکیت نشته نو ته شارع خو نه یې چې ته یو فرض واجب په خلکو ثابتې شریعت رسول الله مبارک په ملکیت دی هغه درجه د استحباب کې منی او تا په لازم کړی ده الزام د مالم یلزم دی و جنه بدعت دی چې دا غیر شارع شارع ګرځيږي دی شارع نه دی ځان نه الزامات کوي او هر چې التزام د مالم یلزم دی هغه امر جایز دی نو یو سړی که ځان باندې دا لازمی زه به همیشه دعا کوم کوي دی خو که یو سړی بل باندې لازمی نو دا بیا ناروا دی مونږ الزام نه دی کړی ښه او بل دار چې د الزام او د دوام منځ کې فرق دی دوام مسلم شریف حدیث دی هغه ته زه خپله را روان یم چې ټونه مخکې د وخت نه مرا کوي نبی اکرم صلی الله علیه وسلم عائشه بیبي فرمایي چې خیر الاعمال ما قل خیر الاعمال ادومها وان قل غره عمل هغه دی چې همیش شي وان قل ان قل من حيث الكميه وان قل ان قل من حيث الكيفيه قل من حيث الكميه دار چې وشپا سلکاته منځ کې بي بي خینه کې دا غینه چې هرش په دوره کاته کې نو دا درته خدا دا قل من حيث الكميه قل من حيث الكيفيه دار چې یو فرض دی واجب دی سنت دی مستحب دی مستحب پر رتبه من حيث الكيفيه کې کم دی و ان قل اگر کړه رتبه کم ده خو چې همیشه کې دا بهتر دی نو مستحب همیش کول خو سن روا نه دا مونږ چې سکو دا دوام بل مستحب دی دا الزامات او التزامات د سره دینه اخو هغه سره چې په ځان باندې دا لازمه کې چې زبه عمر کې دعا نه پرېږدم چا کړی دي بیا خو د واجب او ضرورت ملاویږي اچانه دي کړی نظر کړی نه دي او پاتې شو الزامات الزامات خود سره نشته دلته چا لازم کړی مونږ د جمعه په مانځه کې دوه چته جمعه ډکی مونږ سره په دعا کې پنځه صفم نه کم مقتدی ته مونږ کنزل کړی او بدردم ویلی چې کافر شو ګناګار شو نه مو دی ویلی ترغیب جدا شه ده چې اوس می طالبانو ته ترغیب ورکا او پوی میکړه چې دا من شعار اهل سنت دي کې کوشش کوي دا خو ترغیبات دي ډیر مستحباتو کې نبی اسلام ترغیبات پیش کړي خو الزامات نه وي نو الزام او التزام کې به فرق کوي خریته ګور او پسارا شپې ته ګور دوی ته ګور اصول نه استدلال ته ګور اصول معنی نه استدلال ته څنګه کې الزام نه التزام جوړ کا خوارانو ادری ټول عام خاص خبر ده التزام د مالم یلزم بدعت الګه التزام مو آیا الزام مو آیا په بل چا باندې او شی لازم اول د غیر لازم دا بدعت دی ځکه غیر اشاره اشاره ګرځيږي علت باندې ځان پویا وا اصلي وجه مم درته ویلا چې دا په غیر لازم اول هغه سړی کولای شي چې ملکیت تام پکې ولري موږ په خلکو کې ملکیت نه لرو په خلکو کې ملکیت نه لرو په دې وجه موږ څه شي نه پېنه شو لازم
ګوره د دین امورو کې بادشاہ په دې رعایت ملکیت نه لري، د دین امورو کې شارع لري خدای تعالی او نبی علیہ السلام، بادشاہ نه لري. د دنیا په امورو کې بادشاہ په رعایت ملکیت لري، په دنیاوي قوانینو کې ورته وجوبن قوانین ټاکلی شي کنه، چې بیل به وجوبن داسې ورکې، دا شی به داسې ورکې، خلاف ورزی کې به داسې جرمي، دا واجبات په دنیاوي امورو کې به کې نه خودل. ولی ملکیت لري په دې رعایت باندې، تی پې کې خدای شي، تی نه شي کې خدای بادشاہ یې دی ور باندې. ها نو دعا بعد السنه رفض ايديو، دغه حديث د ابو داود نه ثابته وا چې کوم مخکې ما تاسو ته پیش کړه. دا حدیث چې ما پیش کا دا مسند بازار ذکر کړي سلورم جلد شپږ څلوېښتمه صفحه کې، مسند احمد ذکر کړي سلورم جلد یو سلوش پېتمه صفحه، سنن بیهقی ذکر کړي دویم جلد یو سلوېمه صفحه، مسند الطیالسی ذکر کړی دی اول جلد یو سل پنځنوي صفحه، مسند ابی اعلی کی ذکر دی شپږم جلد یو سل اته دیرشمه صفحه، داری قطنی ذکر کړی دی دا سلورم جلد دو سوه و دیرشمه صفحه، معجم کبیر ذکر کړی دی دا اتلسم جلد دو سوه پنځنویمه صفحه، مسند عبداللہ ابن مبارک ذکر کړی دی اول جلد پنځه پنځوسمه صفحه، الاحاد والمسانید ابن ابی عاصم ذکر کړی دویم جلد نهمه صفحه، او صاحب د عبد المعبود څلورم جلد یو سل دویشتمه صفحه کې داغه شبه دفع کړی دا چې دوی وایي دا خود مانځنه دا سلام نمخ کې دا سلام نمخ کې درفه دی دی او ثابت نه ده چا مذهب دی. وجعل ابن العربی هذا الرفع بعد الصلاه، دویم دلیل په دعا بهیت الاجتماع بعد النوافل باندې، روایت د بخاری شریف دی اول جلد 265 صفحه، اول جلد 265 صفحه، انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی دخل النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی ام سلیم فاتته بتمر وسمن فقال اعیدوا سمنکم فی سقائه وتمرکم فی وعائه فانی صائم، زرو جدارم غوری او کجوری واپس کی، ثم قام الى ناحیه من البیت فصلى غیر المکتوبه، د کوټی په یو کنج کې محمد مصطفی ادریدا منز یو کا غیر المکتوبہ، فرضی منز نو نوافل و سنن دی، فدعا لام سلیم و اہل بیتها، دعا یو کلو ام سلیم رضی اللہ عنہا لرا و اہل بیت لرا، دلتا یو غلام بل موجود دے، ام سلیم موجود دا او انس رضی اللہ عنہ موجود دے، محبوب موجود دے، نبی علیہ السلام چکل رو گرزی دا نو دغا دعای دا دی پا اجتماع کی کڑی دا. صاحب د قوت المقتضی حواله رستور روانه ده، هغه وایي چې کم خلک وایي چې بعد الفرض به دعا کوي بعد سنت بنه کوي، نو وایي چې بعد سنت په حدیث د بخاری د کور د انس رضی الله عنه کې ثابت دی، دین استدلال کړي. دارنګ سنن کبرا ده بهقی دویم جلد یو سل دوه ته صفحه، دویم جل یو سل دعا تے صفحہ، باب الامام ینحرف بعد السلام، امام بعد السلام نہ بعد راگرزیگی،
پدی کی دا برا ابن عازب رضی اللہ عنہ روایت پیش گئی قال کنا اذا صلینا خلف رسول اللہ احببنا ان نکون عن یمینه امنگ بچ رسول اللہ مبارک پس منز کولو زمنگ بدا خو خدا و چ خی اڑخ کی ودری گو ولی لیقبل علینا بوجهه چ در رسول اللہ مبارک مخ منگ ترا مخامخ شی رسول اللہ مبارک چپڑ ختم کر زیدلے مخامخ ہمرا کر زیدلے خی اڑخم خو خی اڑخ زیات را کر زیدلے برا سے فرمائے منگ بخی اڑخ کے ڈیر زک دری دو چ زمنگ بدا میں تو جا مخ منگ طرف تشی ندارا کر زیدل پکشت دی تختم د مسلینا قال فسمعته يقول ما د محبوبنا وردل چې مخ را وګرځ او فرمایل رب قني عذابك يوم تبعث عبادك دا دعا د کنه دا راګر زید دي او صحابه کرام ور سره دي په جمع کې او محبوب دا دعا کړی دا دا حدیث مسند الرویانیم راخسته دی په اول جلد 391 صفحه کې مسند الرویانی دارنگی صلات دحام دا نوافل نو دا غین آباد نبی علیہ السلام نہ دعوات ثابت تھی عمل الیوم واللیلہ دا ابن سنی یو پنزو سما صفحہ دغ روایت نمخ کی اول دا پیش کی عمل الیوم واللیلہ یو پنزو سما صفحہ دا گور تصریح دا پنوافل باندھے یو پسنن باندھے ابی امامہ رضی اللہ عنہ فرمائی ما دنوت من رسول اللہ فی دبر صلاۃ مکتوبۃ ولا تطوع الا سمعته یقول اللهم اغفر لي ذنوبي وخطاياي كلها اللهم انعشني واجبرني واهدني لصالح الاعمال والاخلاق فانه لا يهدي لصالحها ولا يصرف سيئها الا انت دعاء دا او دی وی د نبی علیہ السلام نا فی دبر صلاۃ مکتوبۃ ولا تطوع ففرض و سنت و نوافل کی ورنز دے شوی نیمه مگر مات یرید الا سمعته یقول اللهم اغفر لي دارنگی پا صفحہ یو سلو پنزمہ کی عمل الیوم واللیلہ ابن سنی یو سلو پنزمہ صفحہ دغا صفحہ یو سلو پنزمہ ودا کما چی پیش وخا پا صفحہ یو پنزو سمہ کی دا روایت چی کم دے دا صہیب رضی اللہ عنہ دے چی نبی علیہ السلام کان یحرک شفتیہ بعد صلاۃ الدحا دحا من بعد شنڈ مبارک خوزولی نما ورتویل یا رسول اللہ ما هذا الذي تقول قال اللهم بك احاول وبك اساول وبك اقاتل دا دعا بھی کولا اصلاً دا شیطانان رونه دی په کوم ځای کې چې دعا ښه قبلېږي نو هغه ځای کې دوی منع کړه باقي که هر اجتماع دعا دوی ناروا ګڼلې دا دی چې ترجمو ختمونه وکړي او دعاګانې کوي دا ماخوستن کې چې د مانځه پسې ترجمه کوي چې قرون ثلاثو کې د سر اصل نه لري بدعت کې اختری او د هغې نه بعد دعا کوي بیا حاضر ہے چرته ثابته ده دا تبلیغی حضرات چې درې ورځې اجتماع جوړی او د آخري ورځو لپاره خلک ورځو شپه په ځان یوه کوي دعا تزم او دعا تزم دا څه شی دی دا د کوم ځای نه ثابته ده څه اصل په دې موجود دی په دې اجتماع یې څه اصل دی بهرحال خو چې موږ څه کوو هغې ته ګوته نیسي او خپله پکې شپږ سوه سوړي دي دا د مانځه په ټیم د عواد چې دي دی وخت کې دعا ښه قبلېږي دا د شیطان رونه دي نو دغه وخت کې خلک د دعا نه وباسي
شیطان چې کله لعنتی شه نو شیطان بیا درب انظر نلایم بعثون سوال وکا انک من المنظرین جواب ورکړی شه بیا د ویل چې لآتینهم من بین ایدیهم ومن خلفهم وعن ایمانهم وعن شمائلهم ولأغوینهم اجمعین الا عبادک منهم المخلصین خیاړخ چپړخ مخې شانه به تر اعظم دی بسر کشه کوم پیغمبران ران اخلاص دی. تفسیری کبیر د دغه آیت په شرحه کې ذکر کوي چې فرشتو رب کریم ته دعا وکړه چې الہ د آدم علیه السلام اولاد به ټول هلاک شي، سلور طرفه کنټرول شیطان ته مور گوا. وی رب کریم فرشتو ته القا وکړه چې طرفونه خو سلور نه دي، شپږ دي، سلور اړخه مې شیطان ته ورکړل، بر اړخ او لندې اړخ پاتې دي. لندې اړخ سجده لګول دي، بر اړخ نه دعا غوښتل دي. سوچ د آدم علیه السلام هغه بچه دعا کوي، بر اړخ نه کار اخلي او لندې اړخ منځونه کوي، سجدې لګوي، د شیطان څلور اړخه کنټرول نه به بچ وي. نو انسی جنی شیطان څلور اړخه ونیول، انسی شیطان پنجپیرې وابي راغی، دا بر اړخ یې درنه ونیو، دا موز در باندې بندی. الګه دعا د هر ټیم کوه، دا موقتاتو کې نه ده، بدعت دلته نه راځي. دارنګي حجۃ الاولیاء شپږم جلد 343 صفحه کې دا روایت ذکر کوي چې دا جمع په ټیم کې دعا ښه قبلېږي. سهل ابن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی دی، محبوب فرمائی ساعتان تفتح فیهما ابواب السماء فلم ترد فیهما دعوت. دو ٹیمونه دی چې پاغي کې آسمان دروازې کلاوی کنایه ده قبول نه ده او دعا پکې نه ردیږي. حضور الصلاة وعند الزحف للقتال، مانځته چې جمعه تراشي او کله چې جنگ کې شکست ګټ شي یلتم دعا ښه قبلی. نو مانځته چې کله راشي دا د دعا د قبلې دو زه ده، نو پنځ پیری دی ټیم ته بدت وی اله قبل ټیم ته بری چته ویلو دی ټیم کې خو له دعا قبلیږي ته وای نه قبلیږي. دا چټونه دی حوالے لګ په قلا راوي، خو بیا به 12:00 ته ورسیږي، نو بیا به څه کوو؟ دومره حوالے پاتې دي ما سره. چې احیاء علوم اول جلد 213 صفحه پدې کې د مجاهد رحمت الله علیه قول ذکر کړي چې ان صلاة جعلت فی خیر الساعات فعلیکم بالدعاء خلف الصلوات. دا منځونه په بهترینو ټیمونو کې ټاکل شوی دی. فعلیکم تاسو ته پکار دی چې دعاګانې وکړي، علیکم بالدعاء خلف الصلوات، د منځونه بعد دعاګانې کوي. دارنګ حلیۃ الاولیاء اوم جلد 112 صفحه لگی تیز کا. حلیۃ الاولیاء اوم جلد 112 صفحہ دو سوا 450 صفحه ولیکئ.
ابی سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ راوی دی محبوب فرمائے ان اللہ تعالی یستحی من عبدی اذا صلى فی جماعت ثم یسأله حاجۃ. اللہ تعالی نہ پریک دی بندہ تش اذا صلى فی جماعت چ پجم منذ کی ثم یسأله حاجۃ بیت دعا غواڑی این صرف چ دے رہو گرجی کی حتا یق دیہا مگر باری تعالی ورتا دعا قبلئی. دادا مانزن آباد بےحت الاجتماع دعا تا ترغیبات تھی دام ابحث و ثانی اس بات دعا بعد الفراغ من الصلات چار اکثر حادیث کے دوبارہ صلوات الفاظ منگ ذکر کرل او د سبیو